دا ورو سوال کړی دی، دا ما نه بار بار شوی دی چې یو سړی چاله قرض ورکړي او بیا د زکات وخت راشي، نو دی به زکات څنګه ورکړي او د ده قرضه ده په بل باندې. دا مسله یاده کړئ. ګوره څوک چې چاله قرض ورکړي، نو چاله چې قرض ورکړی دی هغه به په دوو کې وي، یا خو به دا سړی دروغجني، غریب بی، فقیر بی، او سبا بل سبا به کوي. یعنې ته یو سړي له قرض ورکو دروغجن دی او در به یې کم در به یې کوم، میاشت بعد به یې کال بعد به او قیسه روانه ده. یا غریب دی، یعنې نه دروغجن دی نه دوکه باز دی، خو نشته ورسره. نو دې حال کې په تا باندې زکات صرف د هغه کال دی کم کال چې ته دنه د پیسې واپس والې. ولې؟ وجه یې څه ده؟ د نورو کلونو د زکات پکې ولې نشته؟ نه بارک الله فیک. دا مال د ده په لاس کې نه دی، اختیار کې نه دی. یعنې چې کله دی وغواړي چې ماله دا مال لاکه، هغه وي سبا بل سبا او بل سبا او قیسه روانه. یا سړی غریب دی نشته ورسره، نو لکه د ده مال د ده په اختیار کې نه دی. ښه دویم به هغه سړی چې هغه تاله ستا دا مال درکوي چې کله ته هم ته وغواړې، چې کله ته هم ته وغواړې. اوس دا په دوه قسمه وي، یا خو نیټه لنډه ده، که لنډه لنډه نیټه ده هغه بیا ته د کال زکات به ورکوي چې کله خپل ستا هغه وخت پوره شي د زکات دا پیسې به ورسره حساب. یو اوږده نیټه ده، اوږده نیټه کې ته داسې کولی شي چې د اولني کال خو ته زکات ورکو، بیا اوږده نیټه ده، مثال کې ته د سړي سره نیټه د 3 کالو 4 یې ښودې ده، چې کله درته میلاو شوې د دې ټولو د زکات به ورکوې، بیا به ټول حساب. وجه دا ده چې دلته دا مال چې کله تا دې سړي له ورکو، هغه تا سره اخوا دېخوا نه که استعمال تا له واپس درکوي، لکه امانت چې چا سره یې ښودی، نو پیسې تا سره دي، خو چې کله دې قبض کړي بیا به زکات ترې نورو کلونو هم ورکوې. او ځکه عایشه رضی الله عنها اثر دی امام ابن ابي شیبه راوړی دی، لیس فیه زکات حتی یقبضه، زکات بالا ورکوي چې کله قبض کړي. او علي رضی الله عنه به دا فتوا ورکوله، دا امام ابن ابي شیبه رحمه الله راوړی دی، ان کان صادقا فلیزکه لما مضى اذا قبضه. وایي که دا سړی رښتینی او دله د ده قرض په ټیم ورکوي، نو چې کله یې واغستې دا قرض پیسې واغستې، نو څومره کلونه چې تیر شوي دي، څومره وخت چې تیر شوی د هغې زکات به ورکوي. او هغه اولنی به کم زکات ورکوي؟ د هغه یو کال کم کال چې ورته میلاو شي. تاسو اوس هم په مسله نه یې پوه که نه پوهئ؟ یو سړی د قرض یې ورکو غریب له اثره نشتي او بای کې کلونه تیر شو، بیا دته پیسې میلاو شي، دی به زکات څنګه ورکوي؟ کم کال چې ورته میلاو شو هغه شاته لاړو ختم شو، ځکه چې ده سره وي نه. یا داسې سړي له ورکړي چې دروغجن دوکه باز دی، د هغه هم دقه مسله. حدیث سړي له ورکړي چې ښه رښتینی صادق امین دی، خو نیټه ده چې ورته میلاو شوې، نو د هغه ټول تیر شوي وخت زکات به ورکوي.